نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ل مسجد حرام نا تر مسجد اقصا پورې کم معراج چ دی اغا ل قرآن نه ثابت دی او څوک چې دین انکار کوي دا سړی کافر دی. چې یو کس دا وایي چې نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم هیڅ چېرته نه دی تللی زه نه منم دا اسلام دایرې نه خارج دی ولې چې دا د 15مې سپارې اولنی صورت نه انکار کوي. بیا ل مسجد اقصا نا تر اولنی آسمان دویم آسمان دریم آسمان زتر اوم آسمان بیا سدرۃ المنتہا عرش بری بیا لا مکان ته چکم سفر نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم کړه دے جنتو سیر او جہنم مناظر دا صحاح 6 احادیثنا او دین علاوہ احادیث و کتابونا پہ باندے ڈھکتی. ما عزت مندو قرآن کے اللہ فرمائی سبحان الذی پاکی دے اغذات لرا یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پخپل نہ دے تلائے بلکہ اغذات غخت دے چکم ذات لہر عائب نہ پاک تے دل جاتا اللہ فرمائل سبحان الذی پاکی دے اغذات لرا اسرا بعبدہ چ سیر اوکڑے پخپل بندہ باندے چکر ولگولے پخپل بندہ باندے لیلا من المسجد الاقصا فرمائی لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصا دش پہ پلگ ایسکے دلت دا لیلن لفظ چدے دا نکیرہ دے تنکیر او تنکیر رازی لپارہ دے تقلیل مطلب سا لگ وقت یعنی پا لگ وقت کے اغپاک ذات خپل محبوب کمو زیو تا ورورا سولو کم زیونے پہ باندے و قتل